قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. سورة أعراف آية 189. درود شریف ہوا ہے. انسان انتہائی ډیر زیات ناقدرہ او ناشکرہ مخلوق ہے او دا سے ډیر زیات سیزونه دی چې کله مونږ سره یې نو مونږ سره قدر نی او چې نی نو بیا قدر پیدا شي خو بیا خو نی چې په هغې کې یوه مور پلارو مینی ښه چې جمدی نو بنده سره قدر نی ګوره دا چې وفات شي نو بیا بنده سره قدر پیدا شي خو بیا خو بیا اوسه نه کیږي او داسې په مختلفو شکلونو کې زمونږ هغه ناشکری او ناقدری هغه په دې دنیا کې ښکاره کیږي مختلفو موقعو باندې. دې ځای کې یو خبره کوي چې الله هغه ذات دی چې دا ټول مخلوق یې د یو بني آدم نه پیدا کړی آدم علیه السلام اول هغه پیدا کړ بیا د هغه نه یعنی د هغه د جنس نه د هغه زوجم پیدا کړه حوا بی بی او بیا هغې دا ووی چې کله مونږ له الله پاک اولاد راکړي نو لنکونن من الشاکرین مونږ به شکر گزار بندگان جوڑے گو زمونږ هم دال دی نو بیاه تا جوړه دغه شان وی بس دې ځای پورې دا خبره خلاصه شوه د آدم علیه السلام او د حوا بی بی خبره دې ځای پورې ده چې زه وایم چې دې ځای پورې دا خبره خلاصه شوه که نه نو بس دا خبره ذهن کې ساتل غواړي ګوره ځکه چې ورپسې بیا دا ده چې کله دې له الله پاک اولاد ورکړ نو دوی شرک وکړ نو که مونږ داسې ونه وایو چې دا خبره په دغه ځای خلاصه شوه نو دې مطلب خو به دا وي چې آدم علیه السلام شرک وکړ او هغه دا و چې کله اولاد ورکړ نو د هغې نسبت بیا د الله نه سوا بل چاته کو داسې ده دا خبره ما ته پته ولګې چې ستا سمجھ کې رانله آدم علیه السلام یې الله پاک پیدا کړ او د هغه د جنس نه د هغه خزم پیدا کړه او بیا هغې ملاقات وکړه د یو بل سره او بیا د هغې حمل وشو او بیا هغې هغې دا ووي چې که خدای پاک مونږ له اولاد راکړ نو مونږ به شکرګزار بندگان جوړېږو بس هغوی بیا شکرګزار بندگان شو ځکه چې خو پیغمبر وو خو اوس د وروستنو اولاد کې هم داسې قصه ده چې دی که چېرې داسې یو خبره وکړي او په خپل زړه کې دا خبره کلکه ومني
چې کومګ له الله اولاد راک نه مونږ به شکر گزار جوړی ګونو د شکر گزارې د ټولو نړمبي اثر دا دی پدی باندې پکار دا دی چې دی دا و چې دا مونږ له الله راکړی نو دی وی چې دا ز پلان کې ډاکټر لته مدا دا غې نه شو او دا پلان کې خبر نه مې طواف کړو او پلان کې خبر کې زانګو ژوند د نو دا مې هغه له ټیلر ور کړی وا ډېر مو د مخ کې اخبار کې راغلی وو دا دغه چې کنه دی په خلکو پسې ګرځي کنه اما یک چې وسره نو د یو دربار هغه چړی چره خبرې کوله نو خو اکثر چرشیانی هغه ته وی چې دا تا دلته کې دا کم گیم شروع کړی کنه دا دې سب پس منظر دی هغه ته ما به شو کې کولی شو کې موږ مې کولی او جیبونه مې والا او دا دا نو بس هغه شیخ روان او پولیس مولیس مم رائټنګ ولا مالو مصیبت نو بس هغه نه مې او تختې ده محبت دې کې برتی شو ما د دین لوی کاروبار شته چې زه د قبر خوا کې ناستې ما بس پیسې راوریږي خو مطلب خو پیسو کې دی کنه او بس دونه وچه هغې کې مې ګیره نه وه او دی کې مې اوس ګیره پرېښې ده او بس خوږه ټوپۍ مې په سر کړی وه ویښه ستا داسې یو څه داسې یونیک غوندې واقع څه ده چې جون چې د دې دلته تا په دې دربار کې تا ته مخې ته راغلی هغه ورته یاره روزانه څه کېږي څه چلي خو یې یوه ورځ یوه ښځه راغله وی ما ته وایي چې یاره ملنګ زما روندار د کوره تښتېدلې ده ښځې راته وی نو ته وکړه چې دا راشي واپس اوس ماله سره راتله زه څه وکړم چې راشي دا واپس نو ما ورته چې د دې خو دا طریقه ده چې بس دا جومات دی بس د دې سره غاړې ته ودرېږه دغه هلته چې دا ښځو هغه ځای کې وه یو دوه رکعته نه پل وکړه د خدای نه سوال وکړه چې خدای راولي دومره لاده کې مسلمانی وه دوه رکعته وکړه چې خدای راولي سوال وکړه د خدای نه وي هغه راته وایي چې دا سوال ما کولې نو تا له سله راتلمه چې د خدای نه مې سوال کولې که نه نو دا ته د څه ملنګ یې ته به راولې راله نو اسې سوال دا دی چې که بالفرض دا تښتېدلې ښځه اوس په سبا له راشي مثال په طور او د دې نه مخکې ویلي چې زه را به شي سال له به راشي اتفاقیات دي او په سبا له پرېشا راشي نو بس دی خو د خدای که داغېږي که نه نو دا قسم سیزونه ټول په دې دربارونو کې او په دې ملنګانو په دې قبرونو په دې زیارتونو کې دا قصې کېږي ښځې پرې نه دی ګورې ښه قبر له د قبرونو ته او د زیارتونو ته ښځې پرې نه دی خپلې د شرکیات وړې دي او د بدعاتو هیڅوک چاله اولاد نشي ورکولی نه جمدې ولي چاله اولاد ورکولی شي نه مړ ولي چاله اولاد ورکولی شي نه پیغمبر چاله اولاد ورکولی شي نه جبریل او میکائیل اولاد ورکولی شي الله پاک صرف اولاد ورکوي او اعلان کړی دی یهب لمن یشاء اناثا ویهب لمن یشاء الذکور چې زه چاته غواړم هغه ته لوڼه ورکوم چې چاته غواړم هغه ته زامن ورکوم او یزوجهم ذکرانا و اناثا او چاله زامن او لوڼه ګډوډ ورکوم او یجعل من یشاء عقیما چې څوک غواړم نو شنډې کوم نو بس به ډوکیږي نه دا زما اختیار ده سره نو هو الذی خلقکم الله هغه ذات چې تاسو پیدا کړی یې من نفس واحده د یو نفسنا نفس آدم وجعل منها زوجها او دا هغې نفس د جنس نه د هغې اولاد هم پیدا کړی دی دا زوج هم پیدا کړی زوج ښځه حوا بی بی حدیث کې دا راغلی دی چې دا حوا چې ده نو دا د آدم علیه السلام دا د پختی نه پیدا ګسې پختی نه خو دی ورسره نه دي ویلی چې د آدم علیه السلام د ګسې پختی نه ګورې ښه دا ورسره د خلکو د ځانه جوړ کړی
ځکه چې هغې کې تمثیل بیان کړی د دې خبرې چې دا د دې طبیعت کوږي کوږو د ښځو طبیعت کوږي ښځې خو اوري خو خدای دې خیر وکړي او پخوانی سبق په دې ښو چې تش د سړو که نه نو اوس په ډېر په پام و نر خبرې کوي نو د ښځو دا طبیعت وی کوږي نو ته به یو وایې دا بله وایې ته یو وایې دا به بله وایې بس مصیبت دی نو چلیږي به ورسره ځان به ورسره چلی بس نو هغه چې د پختۍ نه پیدا ده نو د هغې اصل کې دا مطلب دی چې پختۍ کږئ دا مطلب نه چې د آدم علیه السلام د پختۍ نه ښځه راووته وجعل منها یعنی د هغې د جنس نه د هغه نفس د جنس نه د هغه ښځه پیدا کړه لیسکن الیها او د هغه ښځې فایده دا وه چې دی به هغې سره سکون حاصلوي دا ښځه د کور یو رونق دی دا خو یعنی د دې ښځې وجود د کور د سکون باعث دی څنګه چې ښځې سړی ته د ښځې ضرورت دی او ښځې ته د سړي ضرورت دی کور خو په دې ودانی که نه تش سړی خو بس تش شوټا به وي بیا سې او چې تشه ښځه وي نو هغه هم کور نه شي چلولی نو دواړو اجتماع اصل ده فلما تغشاها نو هر کله چې دی هغه سره ملاقات وکړه تغشا یعنی هغې راخورېدو ته وایي ډامپ لینا نو مراد دی نه یو ځایوالی ده حملت حملا خفیفا نو د هغې یو خفیف غوندې حمل پیدا شه ځکه چې ابتدایي روزو کې خو خفیفی لګي سپکی فمرت به نو دی هغه حمل ځان سره ګرځاو ګرځېدا او پته مو ده نه وه آیا که پته وه خو ګرځېدو را ګرځېدو کې آسان وه فلما اسقلت نو هر کله چې دا درنه شوه دعا الله نو دی دواړو د الله نه سوال وکړه ربهما چې هغه د دې رب دی لئن آتیتنا که چېرې تا موږ له راکړ صالحا نیک اولاد لنکونن من الشاکرین نو موږ به تا شکر گزار بندگان جوړ شو اصل کې یو روایت کې راغلی دی چې آدم علیه السلام او حوا بیبی دا سوال کړی و داسې ویلي وو چې موږ لکه ته اولاد راکړه نو موږ به نیکان بند شکر گزار به شو نو بیا چې ولی اولاد ورکړه نو ابلیس وته وسوسه واچوله او هغه دا وه چې تاسو کچرې دې له زما د خوښکړی شوي نوم نه علاوه بل نوم کې نه غوندې به مړ کېږي وی هغه نوم څه دی وی هغه عبدالحارث دی عبدالحارثه او هغه حارث د ابلیس نوم و نو مطلب یې دا چې عبدالابلیس ګڼو نو بس هغې ولې هغه نوم کېښود نو په نوم کې خو یو قسم له شرک راغی خو صحیح خبره دا چې دا روایت ټیک نه دی صحیح خبره دا ده چې دا روایت ټیک نه دی کتابونو کې لیکلی دی خو دا صحیح نه دی د هغې وجه دا ده چې دی کې د شرک نسبت پیغمبر ته راځي نو حوا بیبی خو پیغمبر نه ده خو آدم علیه السلام خو پیغمبر دی او حوا بیبی خو هم یو پاک دامن او دین د پیغمبر ښځه ده خو لویه ښځه ده د دې وجې صحیح دا ده چې د دې ځای پورې خو د آدم علیه السلام او د حوا بیبی خبره ده چې دې ده وویل خو دا ورپسې خبره چې فلما آتاهما صالحا نو هر کله چې دې دواړو له الله پاک یعنی هر ښځې خاوند له چې د هغې نظریه خرابه وي خدای ولې صالح اولاد ورکړه او د صالح نه مراد ګوره دیندار نه دی ښه ځکه چې ماشوم پیدا شي نو دغه د دیندارۍ څه پته لګي په لومړی ورځ دغه څه پته لګي چې به دیندارۍ نو د صالح نه مراد دی روغ رمټ سترګې غوږونه پوزه ژبه سر پې هر څه ټیک ټاک صالح دی ته وایي بل ورځ په ماسخوتن کې چا یو هغه ته بوتلم ته تراونه وروستو یو ځای ته یو سړي خپل ماشوم راوسته د وو کالو وخه ما وایي چې زه ورته دا ځای په جړا کېږم خو خلک بلا شي ناشتو نو مې دوی به راته ګوري بیا د وو کالو ماشومه دواړه سترګې بندې وې وې د دې د دواړو سترګو کینسر ده یاره بس ما وایي چې خدای چې په ځان وته را کېدم داسې دی نو په شوکت خانم کې ولې دغه کوو نو یو سترګې پسې شاته ټیومر وو نو هغه سترګې ته مکمله ایستې وه هغې په دې وته کڼې سترګه لګولې وه ګسه سترګه او دا ښې سترګه چې نو دی شتې خو لکه نظر مظر نشته بس
شپک پیری مولا پریشنو کو بس آگا شاندا نو دا صالح نہ مراد دا چې داسې اولاد چې هغه روغ رمټی سا نیکوکار دے دے کہ نہ دے مراد کہ نیکوکار خو چې ماشومی نہ نیکوکار ہے پتہ نہ لگی نو چې کله مونږ دی له داسې اولاد ورکو نو جعل له شرکا نو دی الله له شریکان پیدا کړو فیما آتاهما په هغه اولاد کې چې کوم ول الله ورکو د خدای شریکان جوړ کړو او داسې دا اوس د خلکو باباګان تقسیم کړی دی کنه ها مړو باباګان خلکو تقسیم کړی دا د بچو د پاره دی دا لکه څنګه چې ډاکټران تقسیم دي کنه سکن سپیشلسٹ او هارت سپیشلسٹ او نیفرالوجسٹ او پلانکیجسٹ نو باباګان هم تقسیم دي دا د بادو بابا دی د خلکو نه بادو باسي او دا د ننکو بابا دی او دا د بچو بابا دی دا ټول دروغ دی ګوره ښه بابا هیڅ نشي کولی جمدې ولیم څه نشي کولی مړو جمدې لا کولی شي ښه جمدې خو به ته دوا وکړي کنه دغه خو کولی شي مړ خو هیڅ نشي کولی فتعال الله عما یشرکون نو بالاتر دی هغه ذات هغه الله دا هغه څه نه چې کوم شرک دی کوي ایشرکون ما لا یخلق شیئا آیا دی شریکی هغه څه چې هغې هیڅ نشي پیدا کولی و هم یخلقون او حال دا چې هغه پخپل پیدا کړی شوی دی دا بابا چا پیدا کړو سړیا دا قبر والا چا پیدا کړو او دې قبر والا کې چې دونه زور دی کنه چې تاله زوی درکې نو ځان ولې نه جمدې کوي ځان ولې نه جمدې کوي پخپل مړ دی او تاله بچی درکې دا د قبر د پاسه کس وګ د پاسه ګرځي نو دې منې کولی شي نو تاله بچی درکې ولا يستطيعون لهم نصرا د خپل ځان امداد نشي کولی ولا انفسهم ينصرون نه ولا يستطيعون لهم نصرا د دې امداد نشي کولی یعنی دا چې څوک مني او څوک غواړي او څوک تاویږي د دې امداد نشي کولی ولا انفسهم ينصرون انا د خپل ځان امداد کولی شي اسم نشي کولی ها دا چې زموږ د دعاګانو محتاج دي دا ټول اولیاء د جمدو خلکو د دعاګانو محتاج دي چې جمدی وته دعا وکړي چې خدای ته نور په درجه کې اضافه وکړي ٹھیک ده وان تدعوهم الى الهدى او که چېرې تاسو دې راغواړئ هدایت طرف ته لا يتبعوكم نو دې تاسو تابعداري نشي کولی د دې مطلب دا دی چې کدی قبر والا تاسو اواز کوي چې بابا تکلیف سیلاب راغی رال رامنډه نو هغه تاسو راتلی نشي د قبر نه پاسې دی نشي د قبر ته به دا سیلاب ورشي او ټول به خوش دي نو که تاسو یې هر څه ته رابلې نو دې تاسو تابعداري نشي کولی سواء علیکم برابر خبره ده ادعوتموهم ام انتم صامتون که تاسو دې بلې او که تاسو خاموش یې دې لپاره دواړو لپاره یو برابر ده دې نه پته ولګی چې مړی نه اوري ګوره ښه که تاسو او که تاسو ورته لګیا یې او که ته نه چپ یې نو دې دې باندې څه فرق نه پرېوځي اکه بل فرض و عمرې نو چې جواب نشي کولی هیڅ نشي کولی د ځانه مچ نشي شړلی د دې دا مطلب نه چې د قبرونو کې دا کوم اولیاء پراته نه معمولی خلک ده نه لوی لوی خلک دی پاکان خلک وو لوی بزرگان خلک وو خو اختیار من نه دی ان الذين تدعون من دون الله دا زبردست خبره ده هغه خلک چې تاسو د الله نه سوا بلې عباد امثالکم هغه تاسو په شان بندگان دي او ظاهره خبره ده چې دا خو بوتان نه یادې کنه ځکه بوت خو څوک عباد نه وي بندگان بوتانو ته او خټو ته او لوټو ته او سوټو ته دې ته خو څوک بندگان نه وي نو وی چې هغه څوک چې تاسو د الله نه سوا بلې عباد امثالکم هغه تاسو په شان بندگان دي دا د قبرونو خاوندان ټول تاسو په شان انسانان دي یو انسان د بل انسان نه ولې د اسبابو نه بالا تر سوالو کې فدعوهم تاسو روبل فليستجيبوا لكم دې تاسو ته سوال جواب کی زه ان كنتم صادقين کچره تاسو رښتینه تاسو د تاسو سوال دې منظور کی زه یې سم نشي کوله الهم ارجل يمشون بها آیا د دې خپېشته چې په غیبه نه دی وګرځي ام لهم ايدي يبتشون بها او یاد دې لا سنشته دي
چې پاغي دی گرفت کی نشتی خو گرفت نشی کولې داسې لاسونه چې گرفت کی داسې خپې چې هغه منډه وای ام لهم اعین یبصرون بها او آیا د دې سترګې شته چې هغه منې دی لیدلو کی داسې سترګې شته یعنی سترګې خو په قبر کې د مړی خو لیدو والا سترګې خو نه دی هغه ام لهم آذان یسمعون بها او آیا د دې غوږونه شته چې پاغي ووري دا ماده دی نه معلومیږي یعنی غوږونه خو شته خو اورېدو والا غوږونه خو نه دی هغه هغه بس مړی دی ها مړی ته یو ژوند حاصل دی بهرحال په قبر کې د هغې ژوند په نتیجه کې خو دی د عذاب قبر دغه کولی شي ادراک کولی شي خو هغه جدا عالم دی کنه د هغې خو زموږ د بهر دنیا سره څه کار نشته هغه دننه یو جدا کار دی قل ادعوا شرکاءکم تو وایا چې تاسو خپل شریکان راوغواړئ ثم کیدون او بیا زما خلاف څه تدبیر وکړئ فلا تنظرون او ما له مهلت مه راکوئ ځای چې څه کولی شي هغه وکړئ زما کارساز زما مشکل کشا زما حاجت روا زما فریاد رس هغه خدا الله ذات ده ان ولی الله زما کارساز د الله ذات ده زما دوست الله ده الذي نزل الكتاب هغه ذات چې هغه کتاب نازل کړی ده او هو يتولى الصالحين او هغه د ټولو نیکانو خلکو کارساز او مشکل کشا ده والذين تدعون من دونه او هغه څوک چې تاسو یې د هغه نه سیوا رابلئ لا يستطيعون نصركم هغې ستاسو د امداد طاقت نه لري ګورئ ولا انفسهم ينصرون او نه د خپل ځان امداد کولی شي نو د اسبابو نه بالاتر امداد د الله نه سیوا د بل چا نه غوښتل شرک دی او کفر دی د اسبابو نه بالاتر ښه او که نه اسبابو کې دننه سړی امداد غواړي چې یو سړی بل ته وایي چې هلکه دا پکې بند کړه بله روان کړه نو دا خو اسباب دی دا خو دنیا ده پیغمبرانو د اسباب نه لاندې امداد غوښته دی د خلکو نه عیسی علیه السلام خپل قوم ته وی من انصاری الی الله الله د پاره به زما امداد څوک وکړي نو خو اسبابو کې دننه امداد خو که ته چا نه داسې یو امداد غواړې چې هغه دنیایي ظاهري اسباب پای کې نه استعمالیږي چې بابا ته وایي چې باران وروه نو دا شرک دی او کفر دی دا د ایاک نستعین نه خلاف دی وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا او کچر تاسو دی یو نه غلار تر غوړې نو دی اوري نه نوري وتراهم ينظرون اليك او ته به ویني چې دی تا ته ګوري او هم لا يبصرون خو دی ویني نه ګوره نو کدا ظاهري بوتان دی هم داسې دا او کا مړي دی هم داسې دا او کار څه شي دی دا الله نه سیوا دا ورپسې آیت چې دی دې کې درې خبرې دي او دا درې واړه په سرو زرو د لیکلو دي خذ العفو دا عفو ټکي چې دی عفو عام طور باندې نه په معافی معنی کې استعمالیږي او عائشې رضی الله عنها فرمایلی دي چې ما د پیغمبر علیه السلام نه تپوس وکړ چې که ما ته دا پته ولګي چې نن لیلۃ القدر دی روان دی که نه اوس دی څو ورځې پس نو که ما ته دا پته ولګي چې نن لیلۃ القدر دی نو زه به څه کوم زه څه غواړم څه سوال وکم نو پیغمبر پاک راته په جواب کې وفرمایل چې ته دا دعا وغواړه چې اللهم انی اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني خدایا ته معافی خوخه او معافی کوونکی او معافی خوخه تحب العفو نو ما ته معافی وکا بس نو دا دینه غټ سوال شته چې ما ته معافی ای چې زما د ګناونو ټول معاف شي نو مت نور سکه اګه څوک دا وایي چې دا نیکه د قبلې دو سوال خو پکې نشته چې دا منځونه کم کو دا روجی نیسو نو د دې د قبلې دو پکې خو نشته صرف د ګناونو د معاف کېدو دی یاره یو خبره ده تکوما زما په خیال چې دا به د زړه سترګې کولو کې دا زمونږ نیکې نه دي دا په درجه د ګناونو کې دي ګوره ښه په دې زمونږ په دې مونځونو خو پکار ده چې را باندې کې چې مونږ څوک داسې کوي دا روژه څوک داسې نیسي
نو زمونږ دا نیکی نه ده دا هم ګورې د یو ګناه درجه ده نو چې دا راته معاف کړي که نه چې دا نیکی م څنګه کړې ده نو دغه مته ته معاف کړه زه خیر دی چې دا نیکی څنګه په کار وه هغه شان دې نه ده کړې نو دا یو ګناه ده نو دا مته معاف کړه زه نو خو قبوله شوه د دا مطلب شو کنه نو عفو معافی ته وایي دا یو معنی ده او دویم چې دی نو عفو دې ته هم وایي چې یو کار دی چې هغه په 100% باندې کول په کار وو یعنی 100% باندې او انسانانو کې داسې څوک دی چې هغه به 100% یو کار سرته ورسوي سل به په سلو کې 100% نمبر یې واخلي داسې په اعمالو او عبادتو کې داسې څوک دی سوا د انبیاونه نو د خوځې لافو معنی دا ده چې پیغمبره په دې امت کې که یو سړی پاسنګ مارکس واخلي نو بس قبوله ده زه داسې 100% ته هیڅوک نشي رسېدی بس چې دو نشي چې هغه پوڼه نه خپه واړی که نه چې بس پاس شو بس دام ډېره ده زه نو ته هم ورسره دومره سختی معامله مه کوه خوځې لافو بس هغه په پاسنګ مارکس کې قبول کړه زه دومره سختی ته هم مه کوه زه هم ورسره نه کوم نو دا دواړه معنی ټیک دی او بیا ورپسې دا ده چې وامر بالعرف د عرف حکم کوه یعنې د نیکو خبرې او نیکې طرف ته رابلل دا کوه واعرض عن الجاهلین او د جاهلینو خلکو نه اعراض وکړه کوم خلک نا سمجھ وی نه دا غینه اعراض وکا او دا دینه دې ته قران کې بل کې دا اشاره شوې ده چې وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما جاهل سره سره بس شروع کینو ته السلام علیکم د دې السلام علیکم نه مراد ګوره هغه السلام علیکم نه چې زرا شمه تاسو را سره السلام علیکم وکدا السلام علیکم نه ده د دې السلام علیکم دا مطلب دی چې او اے مازغه مه خرابو به ته ټیک وای زه په غلطه یم به تا وګټله ما بیله خو بس معاف مې کا السلام علیکم دا مطلب نو د عارض عن الجاهلین هم دا مطلب دی چې د جاهلو خلکو نه بس کناره کش شه بس او چونکې دا مکی صورت دی نو مکی صورتونو کې هم د دغه شان د عفو او د درگذر او د کناره کشۍ خبرې چې مدینې منورې ته کله خبره لاړه شي نو بیا چې دې څه وي نو ورک دا سټي وو بس ځکه چې هلته بیا ماحول د جهاد دی دلته خو ماحول د برداشت دی و اما ينزغنک من الشیطان او خامخا په داسې حالاتو کې د شیطان د طرف نه بني ادم ته د غصې د ورکولو موقع په لاس ورځي ګوري شیطان ډېر لوی موقع شناس دی ښه دې موقع ګوري چې سړي له غصه ورولې نو شیطان به در باندې چونګاره لګوي نزغه چونګاره لګولو ته وایي نو دې به در باندې چونګاره لګوي چونګاره مطلب دا دی چې دې به در غصه درولې نو که چېرې در ورسی تا ته د شیطان د طرف نه یو وسوسه نزغون دلته معنا هغه وکړو که نه وسوسه نو فاستعذ بالله نو ته په الله سره پناه وغواړه د غصې په وخت کې د جګړې په وخت کې او کوم وخت کې بني ادم هغه یو بل کې ګوتم ګوتای که نه او هغه وخت کې بنه اعوذ بالله وایي که نه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم په دې نیت باندې چې خدای زمانه دا کیفیت ختم کی نو هغه د غصې هغه شکل ختمی کی ګوره او شیطان چې دی نو دی د د ټولو نه لوی دغه چې دی که نه ګزار او دغه وار هغه په خلکو کې تفرقه بازی او دغه په یو بل باندې راخته کیدل د ټولو نه لوی ګزار ده نو فاستعذ بالله ته پناه ونیسه په الله سره انه سمیع علیم ان الذین اتقوا بشک هغه خلق چې څوک تقوادار دی اذا مسهم چې هر کله ورسیږي اغوی ته طائف من الشیطان د شیطان د طرف نه یو چکر طائف دا طائف د طواف نه دی طواف چکر ته وایي که نه نو د شیطان چکر دی چې دی په سړي باندې داسې یو لهر تیر کړي او دا په هر انسان راځي ګوري دی نه هیڅ څوک هم خالي نه دی هیڅ څوک ته نه خالي نه دی تر دې چې پیغمبر هم ته خالي نه دی
پیغمبر علیہ السلام فرمائی انہ لیغان علی قلبی کل کل زما پد ظلم داسی او لہر غن راشی حدیث کی دی زما پزلوم کل کل او لہر راشی او زد اغا لہر د ختمول د پارا او یا پیری استغفار کو نو دا شیطانی او دغه دی نو دا چې کله هم د ایمان خاوند ته داسې یو لهر غوندې راشي په دې زړه کې یو وسوسه راشي د شیطان له طرف نه یو د چونګارې لګولو یعنې دې په دې زړه کې داسې بندې ادم ته هغه واچوي نو تذکرو د ایمان خاوندان هغې فوراً الله رایات کی فیضا هم مبصرون نو بسترګې کولو شي فوراً د الله ذکر وکړي الله طرف ته متوجه شي منځو کې د الله ذکر وکړي بس کیفیت وسوسې هغه ختم شي ہاں البتہ چکم د شیطان رونه دی کنه وای اخوانهم او چې څوک د شیطان رونه دی یمدونهم فی الغی نو شیطان لګیای او غیلر امداد ورکای او نور نور روان د کای په سرکشه کې دغه چې خدای الله نه امداد غواړي نه او هغه شیطانی وسوسه باندې سوچ کای با قاعده یو سړی پیغمبر پاک ته وای چې کله کله زما د ذهن له داسې یو خبر راشي کنه جی داسې وسوسه چې زما مچ ز ایره شوې او چې دا خبره میړل نه وی راغلی پیغمبر پاک وته فرمایل چې خدا تا ته کیفیت راځي وی او وی ځاکه صریح الایمان دا خو د صریح ایمان علامت ده نو د دې مطلب دا دی چې شیطان هم په هغه زړه باندې کوشش کوي چې کوم زړه کې هغه سمومي نو د ایمان خاوند به د هغې د بچ کېدو دپاره د الله نه بخنه غواړي پناه به وغواړي اعوذ بالله به ووایي او چې کوم سړی غافل شي نو بس هغه وسوسه ځان سره بوزي په مخه ثم لا یقصرون او بیا هغې کمی نه کوي خو چې څه ورسره کول غواړي نو ورسره وکړي وایزا لم تأتهم او هر کله چې ته رانه وړي دوی له بے آیت یوه نښه یعنې یوه معجزه ورته پیش نه کړي کومه معجزه هغه چې کومه دی غواړي دې ته فرمایشي معجزه وایي چې دی غواړي چې ته دا راوړه وته وته پیش نه کې قالو لو لچ ته بیتها نو دی وی تا ولې دا رانه وړه اجتماع منتخب کولو ته وایي په اصل کې نو تا دا معجزه ولې منتخب نه کړه او پیش ته نه کړه نو ته وته وایي چې معجزات خو زما په ذاتي اختیار کې نه دي دا خو د الله د طرف نه ده که خی نو خی به او که نه خی نه به خی زما اختیار خو نه دی قل انما اتبع ما یوحى الی من ربی ته وایه چې زه تابعداري کوم د هغه شی چې ما ته وحی کړی شوی ده زما د رب د طرفه زه د هغې تابعداري کوم هذا بصائر من ربکم دا بصائر دی او بصائر د لیدو مادې ته وایي دا د لیدو ذریعې دي ستا د رب د طرف نه ستاسو د رب د طرف نه او هدایت دی او رحمت دی د هغه قوم دپاره چې ایمان لري دا ورپسې آیت دا مونږ ته ډېر زیات متوجه دی او هغه دا چې وایزا قرء القرآن فاستمعوا له هر کله چې د قرآن تلاوت کیږي قراءت کیږي نو فاستمعوا تاسو ته غوږ کېږی دو ټکي استعمالیږي یو سماع ده ګوره نو سماع ویلی شي اورېدو ته او یو استماع ده استماع ویلی شي غوږ کېښودو ته یو سننه ده ښه یو کان لگانا ہے دوڑوں منس کے دا فرق دیکھا ادب دکان کی چی بندہ ناستی کیا نا نمخ تے دو دنیا موٹر ولاڑی والتا کے ٹول دا کیسو دا دگو والے یا ٹیپون والے گاڑو کے ٹیپون لگے نو بس یہ ادرز اماری کله یو کې لوډ سپیکر ټیټ کوي او کله په بل کې ټیټ کوي او یو درځي اده تما سوچو پیری وي مې ګناه د دې کیږي او ریکارډو نتا اورې خدا مزه نو دا غلطه چې سړی ناشتی او اوري کنه نو دا ګوره استماع نه ده خدا سماع ده دا اوري دا سن نه ده اوس لکه ته اوري نه کنه ته نو غواړي چې یو رما خو چوس نه څنګه نو ګونو کې خوشاله بوجي نه شي ورکول او یا سړی په لار روان یو دا ټریکټر یوازونه کوي او سکوټر آوازونه کوي دا سما ده اورېدل دي دا غوږو ته چانې ایښې او استماع دې ته وایي لکه تاسو چې غوږ ایښی دی خبرو ته دې ته استماع وایي غوږ کېښودل نو قرآن چې کله لوستی شي نو فاسمعوا یې نه دی ویل چې واوره فاستمعوا کان لگا کر سنو مطلب یې دا چې توجه سره ورته کینې
یو خوا بل خوا گپ شپ یو خوا قتل او بل خوا قتل دا قرآن دا آداب نہ خلاف تھا ویزا قرئ القرآن چې کله قرآن لستی شي فاستمعوا کان لگا کر سنو وگوت زکا چې دنیا کې یو افسر یو دغه یې کنه ڈپٹی کمشنر او هغه یو خپل دفتر کې خبرې کوي نو هغه خو به خپلې خبرې کوي کنه اته یو پله بل پله ګوري هغه پکی صحیح کوي بل پونه نه هغه وقار نه ورځي یاره زه خبرې کوم اته یو خبر خو ګوري نو دا دنیایي د یو افسر مسله ده کنه نو دا خو کلام د الله تعالی کلام دی او دا لستی شي او سړی د بې توجه ناست یو خبر خو دې ګوري نو دې باندې به خدای له قار نه ورځي یو دا دویم دا دی چې و انستو خاموش شه نو دې دوران کې خاموشي ډېره ضروری ده انسان خاموشه ته وایي خاموشي اهم ده چې قرآن لستی شي خو دا یو خبره اهمه ده چې د دې تعلق ګوري دغه مجلس سره دی ښه چې په کوم مجلس کې دا لستی شي نو د دې تعلق دغه مجلس سره دی نو چې کوم سړی بار پسلو کروانی نو هغه خو به ورته غوږ نه کړي هغه خو د دې مجلس نه بار دی کنه د دې وجه نه د جومات دا ختم نه دی روژې ده دا په دې بانګ والے لوډ سپیکر باندې کول مناسب نه دی ځکه هغې کې ډېر قباحتونه دی جومات کې چې کوم دن لوډ سپیکر دا که دا چې لګېدلې دا یې بده ټیک دی خو د بانګ هغه لوډ سپیکر کې یو قباحت دی هغه دا دی چې هغه خو په کور کې څوک اوده کېږي څوک به په غسلخانه کې ناست دي او ښځې به ماشومان اوده کوي او دوی خو په دې کې تلاوت کوي او ترجمه کوي یا تلاوت کوي یا څه کوي نو دا غلط کار دی او بیا ډېر خلک پکې وته کنځل موږ چې خدای دې وي خو بس تاسو موږ ته سلام وره خدا خو چې کوم خلک بس شاته ولاړ دي بس هغې ته وایه نو دا غلط کار دی بس بانګ ویل پکار دی صرف په لوډ سپیکر کې نو رس نه توجه سره هغه خلک ناست دي چې کوم مخې ته ناست دي بس لعلکم ترحمون د دې لپاره چې تاسو باندې رحم وکړي شي د دې نه زمونږ امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ دا مسله معلومه کړه چې امام پسې به شاته سورې فاتحه نو آیه ګوره ځکه چې امام لګیا دی کنه اذکر ربک او ته ذکر کوه د خپل رب فی نفسک په خپل زړه کې نو دې ته ذکر قلبی وایي پجب بوم سړی ذکر کوي او زړه به هم الله طرف ته متوجي او دا جب چې ده نو دا د زړه لپاره یو آله غوندې ده چې پجب وي نو زړه به ورته متوجي شي کنه تضرعا په عجزۍ باندې الله یاد کا وخیفتا او په یره باندې یو ټکی دی خفیه مخکې تیر شوی دی اوس مخکې لږ شان تیر شو ادعوه تضرعا وخفیه نو خفیه ګورې پټ ته وایي او دا خیفتن دی خیفتن معنی په یره په خوف سره د الله نه یریږه او ذکر کوه ودون الجهر من القول او د جهر نه کم په وینا کې ان ډیر په اوچت آواز باندې ذکر دا مناسب نه دی دون الجهر د جهر نه بغیر من القول نو بیخي داسې هم نه چې جبه بالکل بند دی ودون لوی لوی چغې چې نور خلک د کار اوباسي یا منځګزار د کار اوباسي یا تلاوت والا د تلاوت نو دا غلط کار ده یو اندازه لږ شان جهر معمولی جهر بس بالغدو د سارې والآصال د ماخامې سار او ماخام د الله ذکر نه دی دا مطلب نه چې سار ماخام کوه ماسپخین مه کوه دا مطلب که د چا واغېست نه به غلطي ولې ځکه چې بیا به د دې آیت څه مطلب وي رب المشرقین او رب المغربین الله د مشرق او د مغرب رب دی نه دی منځ دنیا نه دی چې مشرق او د مغرب دی نه دی پاکستان نه دی نه نه دا داسې وی خلک چې د عین تر زډه د لب نه تر یې نو مطلب یې دا چې سارې د ماښام د الله ذکر کوي نه ټوله ورځې کوي چې کوم وخت ته ملاویږي بس د الله ذکر کوي ځکه چې دا عائشہ رضی اللہ عنہ نے نقل لی جب کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ علی کل احیانہ پیغمبر علیہ السلام ہر وقت اللہ پر ذکر کے مشغول ولا تکن من الغافلین او تو غافلین نہ مجوڑے گا
نو دا پیغمبر علیہ السلام ته خطاب دی، خدا هر انسان ته دی، ځکه پیغمبر خو غافل نه. ان الذين عند ربك، بشک هغه خلق هغه مخلوق چې ستا رب سره دی، یعنی فرشتے دی نا، فرشتے مراد دی، ځکه انسانان خو رب سره نه دی کنه، برا نو مراد نه فرشتې دی، چې هغه فرشتې چې ستا رب سره دی پاسمانونو کې دی. لا یستکبرون، هغوی تکبر نه کوي، ځان پورته نه ګڼي، ان عبادته، د الله د عبادت نه، و یسبحونه، او د هغه پاکي بیانوي، ولهو یسجدون، او هغه ته سجده کوي. حدیث کې راغلی دی چې یو مقام دی هغې ته البیت المعمور وایي، قرآن کې هم ذکر شوی دی، والطور والکتاب المستور فی رق منشور والبیت المعمور. نو البیت المعمور په اوم اسمان کې یو ځای دی. نبی کریم مبارک فرمایي چې اویا زره فرشتې هغې ته د عبادت دپاره د هر روز نه نوزي، اویا زره، او چې کومه فرشته یو پیر نه نوزي نو تر قیامت به د هغې بیا نمبر نه راځي، دومره تعداد دی فرشتو. او بل دا چې بل حدیث کې راغلی چې په دې اسمانونو کې د یو لیش ځای برابر خالی نشته، مګر د بعضې فرشتو پہ تندے لگے دلے، او د بعضې پہ رکو کړی دی، او بعضې پہ قیام کړی دی، او بس ولاړ دغه شان، او د خدای تسبیح او تحمید وایي، استړی کېږي هغوی نه، خوب هغې له نه ورځي، اوږې کېږي هغې نه، نو بس لګیا دی. او لهو یسجدون، او د هغه هغه ته سجده کوي لګیا دی. دا د سجدې لومبنی آیت دی په قرآن کې، ټولې څوارلس سجدې دي، او دا پکې لومبۍ سجده ده. سجده دا د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په نیز واجب ده، ګورې ښه د نور امامانو مسلک دی چې دا سنت ده، امام صاحب دا واجب ده، لازمن به کوي، خو دا ده چې دا ضروری نه ده چې کنې سړی دې په هغه ټایم وکړي، بس د ده په ذمه ده. نو که په دغه تلاوت پسې فوراً وکړه، او که سبالې وکړه، او که بل ورځې وکړه، او چې کله وکړه، خو د ده په ذمه پاتې ده. یو خو دا خبره. دویم دا ده چې دا په اورېدونکو هم ده، او په وین کې باندې هم ده، په اورېدونکو باندې هم ده. درېمه دا ده چې که سړی یو پیره ووي، او په بله پیره واوري، نو دی به بیا دوه کوي، ګورې ښه. نو دا مونږ چې اوس ووایو که نه، نو دوه دوه سجدې به کوو، د وینا اوم او د اورېدو اوم. بله دا ده چې که سړی په یو مجلس کې ناستی، او بار بار اوم هغه یو آیت بیا بیا وایي، نو ګورې بله بله سجده نشته، اوم هغه یو به وي. ها البته یو کار به وي چې که یو پیرې ووی او سجدې وکړه، او بیا به دوباره ووی، نو بیا به کوي، خو چې کړي نی او لس پیرې هم ووی، نو سجده به هماغه یو کوي. لکه دا واړه چې حافظ استناستی استاد ته هماغه آیت بیا بیا گردان کوي، بیا بیا ووی، نو بیا بیا خو سجده نشته. خو دا په دې شرط چې دی په دغه ځای یو ځای باندې یو مکان نه بدلی را بدلی، او چې منځ کې پکې سر حرکت کوي، یو ځای یعنی روړې اخري، یا پکې خبرې کوي، یا بل څه بل څه کې مصروف شي، او بیا ووایي، نو بیا به ګورې دویمه کوي. نو د دې وجه دا نورو ته سجدې بلا شي خبرې دي، د دې لپاره ودرېدل هم څه شرط نه دی، ښه ودرېدل ضروري نه، بس پکې بیٹھے بیٹھے سجده کولی شي. او د دې لپاره لاس غوږونو پورې اوچتول هم نشته، او په دې پسې بیا سا تحیات ویل هم نشته، بس سجده ولګه، اوکې نه خبره خلاص. او که سړی عام تلاوت کوي ځان له، او د الحمدلله شروع کړه، ناستې ورسو، نه بس په یو ځای سوار له سجدې وکړي کافي ده. او که هرې پسې خپله خپله کوي نو هم ټیک ده، دا آسانی ده. ها اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. هو الذی، الله هغه ذات ته، خلقکم، چې تاسو یې پیدا کړی یې، من نفس واحده، د یو نفس نه، وجعله، او پیدا کړی دی منها، د دغه نفس د جنس نه، زوجها، جوړه د هغې، لیسکن الیها، د دې لپاره چې دی هغې سره سکون عمومي. فلما تغشاها، نو هر کله چې د هغې سره ملاقات وکړو، حملت، نو هغې حمل اونیو، حملت حملا خفیفا،
سپک حمل فمرت به نو دا ګرځېده هغې حمل سره فلما اثقلت نو هر کله چې درنه شوه دعوا الله نو دې دواړو د الله نه سوال وکړ ربهما چې هغه د دې رب و ادې رب دې لئن آتیتنا که چېرې تا مونږ له راکو صالحا روغ اولاد لنکونن نو خامخا مونږ به شو من الشاکرین د شکر گزارونه فلما آتاهما نو هر کله چې الله دې له ورکو صالحا روغ رمټ اولاد جعل له نو دې وګرځو د هغه دپاره شرکاء شریکان فیما آتاهما په هغه اولاد کې چې کوم الله دې له ورکړی دی فتعال الله پس بالا تر دی الله پاک عما یشرکون د هغه شرک نه چې کوم دی کوي ایشرکون آیا دی شریکی ما هغه شی لرا لا یخلق شیئا چې هغه هیڅ شی نشي پیدا کولی وهم یخلقون او حال دا دی چې هغه پخپله پیدا کړی شوی دی ولا یستطیعون او هغې طاقت نه لري لهم د دې دپاره نصرا د امداد ولا انفسهم ينصرون او نه د خپل ځان په خپل امداد کولی شي وان تدعوهم او کچرې ته دی را غواړې الی الهدى یو لارې ته لا یتبعوکم نو دی ستاسو تابعداري نشي کولی سواء علیکم برابر ده په تاسو ادعوتموهم کتا سودی بلے ام انتم صامتون او کچرتا سو خاموش ہے ان الذین بے شک اغا کسان تدعونا چتا سو بلے من دون اللہ دا اللہ نہ سوا عباد دا بندگان دی امثالکم ستاسو پشان فدعوهم پس تاسو ابلے فلیستجیبو لکم نو دی تاسو له جواب در کی ان کنتم صادقین کچر تاسو رشتینی ہے الہم ارجل آیا د دی خپیشتی یمشون بها چی دی پی اگرزی ام لهم ایدن او آیا د دې لاسونه شته یبتشون بها چې پاغې نیول وکي ام لهم اعین آیا د دې سترګې شته یبصرون بها چې پاغې لیدل وکي ام لهم اذان آیا د دې غوږونه شته یسمعون بها چې پاغې اورېدل وکي قل ادعوا شرکاءکم تو او آیا چې راوبلې شریکان خپل ثم کی دونه او بیا ما سره تدبیر وکې فلا تنظرون او بیا ما له مهلت مرا کوي ان ولی الله بهشکه زما کارساز الله پاک دی الذی هغه ذات نزل الکتاب چې نازل کړی دی کتاب وهو يتولى الصالحین او اغان د نیکو کارو کارساز دی والذین تدعون او هغه څوک چې تاسو یې بلې من دونه د الله نه سوا لا یستطیعون هغې طاقت نه لري نصرکم
ستاسو د امداد ولا انفسهم ينصرون او نه د خپل ځان امداد کولی شي وان تدعوهم الى الهدى او کچره تاسو راغواړی نه غلارې تا لا يسمعوا ندی نوری وتراهم ينظرون اليك او تدی وینې چې تا ته ګوري وهم لا يبصرون او دی وینې نه خذ العفو ته په معافی باندې کار بند شه وامر بالعرف او حکم کوه د نیکه واعرض عن الجاهلين او مخ وګرځوا د جاهل خلقونه واما ينزغنك او کچره در اورسی تا تا من الشیطان د شیطان د طرفنا نزغ یو وسوسه فاستعذ بالله نو ته پناونی سپ الله پاک سرا انه سمیع علیم بیشک غور دن کے علم والا دے ان الذين اتقوا بیشک آ کسان چ تقوا دار دی اذا مسهم ہر کل چ اورسی گی اغویتا طائف یو چکر من الشیطان شیطان دا طرفا تذکروا نغی اللہ را یاد کی فإذا هم مبصرون نو پسترگی اغڑی گی و اخوانهم او دا شیطانان رونا یمدونهم دا شیطانان دا اغی امداد کی فی الغی دا گمراہ پکارونو کے ثم لا یقصرون او بیا کمی نکی و اذا لم تأتهم او هر کله چې را نوړی دیتا به آیتن یا ونخا قالو نو دوی وای لو لجت بیتها کاش چې تا دا نخا پیش کړی وې قل ته وایا انما اتبع زتا بداری کوما ما یوحا الی دا هغه څه چې ما ته وحی کړی شوی ده من ربی زما د رب د طرفه هذا بصائر دا د سترګو کلاولو ذریعی دی من ربکم ستاسو د رب د طرفه و هدن او هدایت تے و رحمت او رحمت تے لقوم یؤمنون دا اغا قوم دا پارا چی ایمان لری وإذا قرئ القرآن او هر کلا چی قرآن لستیشی فاستمعو نو غوگو تکی دے لہو اغیتا وانصتو او خاموش شے لعلکم ترحمون دا دے دا پارا چی پتاسو رحم اکڑیشی واذکر ربکا او یاد کا رب خپل فی نفس کا پزل خپل کے تضرعا پاجزے سرا وخیفتا او پپٹا ودون الجہر او دا اچت آواز نہ کم من القول پوینا کے بالغدو دا سارے والآصال او دا ماخام ولا تکم من الغافلین او تم جوڑے گا بے خبرونا ان الذین بے شک آغا فرشتے عند ربکا چستا رب سردی لا یستکبرون اغی زان اچت نگنی عن عبادته دا عبادت دا اللانا ویسبحونه او دا غپا کی بیانی وله يسجدون او اغت سجده کوي ها بیا به وایو واذكر ربك خيفه مسمي
وذکر ربک بے ہوا ہے خیر دے وذکر ربک او یاد کہ رب خپل فی نفس کا پخپل زلکی تضرعا پاجزے وخیفتن او پیرا پیرا کنا ودون الجہر او پوچت آواز دوچت آواز نہ کم من القول پوینا کے بالغدو والآصال اثار او دما خامے ولا تکم من الغافلین او تم جوڑے گا دبے خبر ہونا خب خبر ادا ریکارڈنگ کے خبر اکیس تاریخ بک خیر بیا سبق وایو ہاں بس اس پہ چھٹی شوا اور اکیس تاریخ بانے با سورہ انفال انشاءاللہ بیا شروع کرو اللہم صلی علی سیدنا محمد و الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین خدای پاک زمونگا دا سبق زمونگا زمونگا دا مور و پلار زمونگا دا اولادونو زمونگا دا خزو دا سڑو دا لیو دا وڑو دا پارا دا جہنم نا دا آزادی او جنت تا دا بوتلو ذریعہ وغرزہ چسون خلق دا اوری او دا ٹول مسلمانان او ناری نزنان خدای دا دے پدے نور باندې د قران په انواراتو باندې مونږ ټول منور کړي او خدای پاک چې دا کوم اوې نو دا زمونږ زړه ته کوس کړي او چې دې کې کمې کمې خبرې زمونږ د عمل دینو په هغه باندې راته عمل نصیب کړي او بل چاته د رسولو لپاره مونږ ټول استعمال کړي او چې دا کم دې د وناس پورې نو دا په خیر او عافیت سره د خپل طرف نه په برکتونو سره خدای ته سر ته ورسې او یا اللہ پاک دا ټول مرګری چې دا کم دی کې شریک دی او یا نور په دې موبایل کې اوري خدای دا ټول د دنیا او د آخرت ضرورتونه او حاجتونه پوره کړي جایز حاجات او شرعي ضرورتيات د خزو او د سړو د ټولو د خپلو خزانو نه پوره کړي چې څومره پکې قرضداري د ټولو د خپلې خزانه کولو کې چې د قرضونو اخلاص شي او چې څومره بیماران دي پکې خدای نو د ټولو بیمارو ته د خپلو خزانو نه شفا نصیب کړي د دې وبا نه چې څوک خلق متاثر دي او کورونو کې یا په اسپتالونو کې پراته دي خدای ته او ته د خپلو خزانو نه شفا نصیب کړي او چې کم جوړ دي نو خدای ته تنه محفوظ وساته او چې کم تنه وفات شو نو خدای ته ولې د شهادت درجه ورکړي او یا الله پاکه زموږ د دې ټولو سبقونو او چې څومره عبادت دی او څه دي خدای دې پوره پوره اجر زمونږ مور او پلار ته ورسه چې زمونږ په دې مجلسونو کې یا په دې نور اوریدونکو کې چې دا چا مور او پلار دواړه یا یو وفات خدای ټولو ته دې اجر ورسه او که جم دي نو خو عمر او خصه حتا او اعلی جوند نصیب کې او یا الله پاکه د مرګ د اخیره سلګې پوره زمونږ دا جب او زمونږ دا غوګونه او زمونږ دا وجود دا اندامونه د قران او د حدیث په خدمت کې استعمال کړي او یا الله پاکه دا وبا زمونږ د وطن او ټول دنیا نه ختمه کړي مسلمانانو هم ته بيغمه کړي او کافرانو هم ته بيغمه کړي د ټول کفارو د پاره خدای ته د اسلام د قبولیت او د غي د هدایت ذریعہ وګرځي او د مسلمانانو د پاره د دې د ګناهونو د بخشش ذریعہ وګرځي او زمونږ د ټول حکومتونو له مسلمانانو دله دردمندی او تدبر ور نصیب کې تول عقل ور کې خدایا او یا الله پاکا د قیامت درجه د سختې نه د ځن کدن د سختې نه د قبر د عذاب نه مونږ ټول محفوظ وساته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مبارک الله سنم د حوض کوثر وبو په قیامت کې نصیب کې او دغه شفاعت زمونږ ټول نصیب کې یا الله پاکا
دا سبق چې مخکې کم ځای کې وو دا غازی صاحب سره ډېر ښه وکې او ته هغه څلور شپږ کاله چې کوم هغې خدمت وکړه هغې په خپل جناب کې قبول کې او چې دا اوس په کم ځای کې یو نو د دې دا هلې ځلې او د دې دا محنت دا هم په خپل جناب کې قبول او منظور کې او دا هم د دې لپاره د دنیا او د آخرت د خیریت او د عافیت ذریعه وګرځي او یا الله پاکه چې دا څونه ملګري راځي له ټولو زړونه قرآن ته کولو کې او په آخر وخت کې زمونږ په زړه او په ژبه دا کلمه راولې چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم.